پاکستان کې د جګړې او د افغان مهاجرو په اړه د طالب کونسل احمقانه خبرو طالب فعالانو نور افغانان غوسه کړي. جنرال مبین وایي داسې کسان د نظام پر تندي تور داغ دی. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. په خبر کې د طالبانو کونسل حافظ محب الله شاکر جونیو سره مرکه کې ویلي طالبانو فتوا ورکړي چې په پاکستان کې جګړه جهاد نه دی او د ټي ټي پي لپاره په افغانستان کې ځای نشته. زموږ مشر دغه فتوا صادره کړې او آن دفاع وزیر مو په واضح ډول بیان کړی ده. افغانستان به هیڅکله د پاکستان پر وړاندې غلط اقدام ونه کړي. نوموړي زیاده کړې طالبان د افغان کډوالو په تړاو د پاکستان پر پرېکړې اعتراض نه لري ځکه دا د دوی خپله مسله ده. یادې خبرې د بېلابېلو غبرګونونو سره مخ شوي چې یو شمېر یې دلته تاسې سره شریکوو. مجید قرار لیکلی ولې جهاد نه دی؟ آیا همدا اوس په پاکستان کې امریکایي هډې نشته؟ د پاکستان حکومتونه د امریکا په امر نه بدلیږي رابدلیږي؟ آیا هلته نظام ستاسې د نزد مطلق کفري نه دی؟ آیا د پاکستان حکومت د کفارو حامی نه دی؟ آیا ستا عمارت یې ړنګ نه کړ؟ آیا ستا سفیر یې ور نه کړ؟ ستا دفاع وزیر یې په شکنجو ونه واژه؟ آیا همدا اوس ستا ملګري طالبان نه وژني؟ جنرال مبین لیکلی د شهرت خو ډېرې نورې لارې هم شته، د نظام په تندي داغ ولې جوړوي؟ دغه جناب څخه پوښتنه وکړئ چې دغه فتوا کله او چا ورکړې. باید وضاحت ورکړي ته د نظام نمایندګي کوې، په خپل سر له رسنیو سره په داسې حساسو مسایلو خبرې کول، او بیا دا خبره چې د افغان مهاجرینو مسله د هغوی خپل کار دی، موږ پکې د مداخلې حق نه لرو. بیا ستا دنده هلته څه ده چې دومره لوی ناورین او ظلم ته د هغوی مسله وه؟ اسمت قانی لیکلی نه د ډیپلوماسۍ په الف او بی خبر دی او نه د افغانستان وقار او ابداری په ساتنه کې. د عقل دښمنه خو دومره به دې ورته ویلي وایي چې افغانستان قطن د ګاونډیانو په امورو کې مداخله نه خوښوي او نه د پاکستان په امورو کې. د مهاجرینو په حق له نړیوال قوانین شته رعایت دي شي، دا د جهاد او فتوا خبرې به دې نه کولې. قاري منصور په اسلامي نظام کې داسې استعدادونه کچره دانۍ ته غورځول کیږي، دا نه د ملت دوا دي، د امت خو لویه خبره ده. د ملا په جامه کې داسې کسان په یوه لحظه ټول اسلامي ارزښتونه لکه جهاد، نظام، دین، اقامه، عداد، ولا او برا او ټول درته بدنام کړي. له موږ څنګه د غرب او اسرائیلو سترګې وسوځي؟ وکیل لیکلی پاکستان کې د افغان کونسل د محب الله شاکر په نوم چې کومه خبره د افغان مهاجرینو د ویستلو او پاکستان کې د جهاد په هکله شوې، دا د امارت پالیسي نه ده، بلکې دا خبرې د نوموړي په بې عقلۍ او چاپلوسۍ دلالت کوي چې غلطه ډیپلوماسي یې خپله کړې. نو ژر تر ژره باید منفک او د قانون منګولو ته وسپارل شي. قدرمنو کتونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.